बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 8 साइंस ته د सरकारी स्कूल किताब ده بدی کې نن یو نوې لیکچر کوو د لیکچر نوم دی Peripheral Nervous System. نروس سیستم موږ شروع کړل په نروس سیستم کې موږ سنټرل نروس سیستم وی پاګه موږ دا وی چې باقي زموږ سره برین دی او دا غیر علاوه سپاینل کارډ دی. وس د سپاینل کارډ لا او دغه برین ته چې کله میسج دی نو د دې لپاره ست لارو ضرورت دی. په دې جسم کې داسې لارې پکار دي چې په دغه لارو کې دا میسج دی برین ته چې د ځان ورسي. ٹھیک شو؟ نو چې کله ځان دی برین ته ځان دا میسج رسي نو د دې لپاره یو جدا سیستم دی هغه د مونږ وایو Peripheral Nervous System. وس Peripheral Nervous System چې دا ځانه دیوان لږ کوېشن هم راته شي شپ کوېشن هم راته شي کلاس 10 بایولوژي کې هم داشته کلاس 12 بایولوژي کې هم داشته کلاس 8 ساينس کې دا څنګه ورکل ځان کوو. وس Peripheral Nervous System چې دی دا زموږ سره سره دا دی سیستم اف نروز په دې کې نروز دي یا ساتي نروز څه ته وایي نروز داسې سسیزونه دي په دې جسم کې چې دا Peripheral Nervous System چې دی هغه جوړوي. د دې نروز جدا انټروډکشن چې دی هغه ما په دې بورډ باندې لیکل تاسو بوک کې دا نشته چې نروز څه ته ځان پوهیږي کوم د نرو خبره کوم نو بندل اف فایبرز وس چې دویمه چې یو نرو وس په Peripheral Nervous System کې ډېر نروز دي او چې موږ د یو نرو خبره کوو نو په یو نرو کې ډېر شي فایبرز دي. فایبرز موږ دې ته وایو لکه زموږ د ویښته چې دي د دې په شان اوږد یو سټرکچر دی نو هغې ته موږ وایو فایبر. نو ډېر شي فایبرز چې دي هغه راغونډ شوي نو بنډل اف فایبر ته موږ څه وایو بنډل اف فایبر ته موږ وایو نرو. ٹھیک شو؟ اوس د دې نرو کار سره ټرانسمیټ امپلسز بټوین برین اینڈ باډي پارټس زموږ چې کوم دماغ دی او زموږ چې کوم باډي پارټس دي د دې دوانو په منځ کې د میسج وړو راوړو کار څوک کوي دغه نرو کوي او نرو چې شی دی بنډل اف فایبر دی. فایبر چې شی دی د ویښتو په شان نری اوږد سټرکچر دی. ټیک شو؟ ښه اوس موږ چې بنډل اف فایبر ته موږ نرو وایو اوس دا فایبر چې دي these fibers are surrounded by connective tissue and insulation called myelin. اوس دویمه چې ډېر شي فایبرز چې دي هغه راغونډ شوي هغې ته موږ نرو وایو. اوس دا زموږ سره فایبرز دي د ویښتو په شان اوږد د سټرکچر دي نو د دې فایبر نه چاپېره چې شي د دې نه یو قسم ټیشو دی چې هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ کنیکټیو ټیشو وایو. د کنیکټیو ټیشو نه علاوه د دې نه چاپېره یو پټ موجود دی چې هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ مایلین وایو. نو کنیکټیو ټیشو او مایلین د دې مطلب دا دی چې ګویې لکه اوس دا زموږ سره فایبر دي ټیک شو انډیویژوال فایبر دي نو دا دې بنډل اف فایبر ته موږ څه وایو دې بنډل اف فایبر ته ویل کېږي نرو. اوس د دې فایبر نه چاپېره څه دي دوه څیزونه دي یو زموږ سره دی کنیکټیو ټیشو ټیک شو او د کنیکټیو ټیشو نه علاوه د دې نه چاپېره څه پراته دي د دې نه چاپېره یو بل پټ دی چې هغې ته موږ وایو مایلین. دا به وروسته په تفصیل باندې وایو دا څه دي دا د دې نه داسې چاپېره چې دی هغه موجود دي. پوه شو؟ نو موږ ووایو چې دا سیستم اف نروز دی. ښه اوس دا نرو څه کار کوي لینک ډیفرنٹ باډي پارټس وذ برین اینڈ سپاینل کارډ زموږ د جسم مختلفې حصې دا کنیکټ کوي د چا سره د سپاینل کارډ سره او د هغې نه علاوه زموږ چې کوم دماغ دي د هغې سره کنیکټ کوي. بیا موږ دا ووایو چې a nerve contain many fibers of sensory neuron motor neuron are both protected in a sheet of connective tissue. وایي په نرو کې څه شی دي په نرو کې ډېر شی فایبرز دي د دې په باره کې ما تاسو ته ووایي او دغه فایبرز د څه څه دي دا د سنسري نیوران دي د موټر نیوران دي یا پکې زموږ سره سنسري او موټر نیوران چې دي هغه دواړه دي. په نرو کې ډېر شی فایبرز دي خو دغه فایبر چې دا د چا دي دا د سنسري نیوران او د موټر نیوران کار کوي او د دې نه چاپېره کنیکټیو ټیشو چې دي هغه موجود دي. اوس دا نرو چې دي دوه قسم دي یو ته موږ وایو کرینیل نروز دویمې ته موږ وایو سپاینل نروز. کرینیل نروز چې دی هغه موږ څه ته وایو کرینیل ټکی چې دی برین نه وتی دی فرام برین دا نروز چې دي د برین نه راوځي 12 pairs of cranial nerves او د دې pairs زموږ سره څو دي 12 pairs دي د چا د کرینیل نروز. بل زموږ سره سپاینل نروز دي سپاینل نروز د کوم ځای نه راوځي د سپاینل کارډ نه په دې کې زموږ سره څه دي په دې کې 31 pairs of spinal nerves چې دي هغه موجود دي. نو Peripheral Nervous System موږ دې ته وایو چې زموږ دماغ ولا داسې څه لارې پکار دي چې د باقي جسم نه په دغه لارو په ذریعه باندې برین لا میسج لاړ شي. دغه لارو ته موږ څه وایو دغې ته موږ نرو وایو. نرو څه ته وایي چې
چې ډېر شی فایبرز راغونډ شوي د ویښتو په شان اوږده سټرکچر چې دی هغه راغونډ شوي خو ویښته نه وي. نو دا یو بنډل جوړږي، هغه بنډل د نرو وایو د دې نه چاپېره کنیکټیو ټیشو موجود دي، د دې نه چاپېره یو بل پټ موجود دي چې هغې ته موږ مایلین شیټ وایو. مایلین شیټ چې دا انشاءالله تاسو په راروند لیکچر کې چې دی تاسو ته په تفصیل باندې ووایم. یاد ساتئ د نرو دوه قسمونه، یو د موږ کراینل نرو وایو او بل د چې دی موږ سپاینل نرو چې دی هغه وایو. نو دا د کلاس 8 ساینس و پیریفرل نروس سیسټم. امید کوم پوه شوي یې. نور ملګرو سره ضرور شیر کوئ چې چاته څه دې څه فایده ورسي. تھینک یو ډېر.